دا اوس کولی ککوړې په باجه باندې تاویږي چولکونه خوري نو دا کې خو سید رسول شاه باچا استادو د پاره په باجه باندې زه په دې یو خبره کول غواړم چې دا د ماستر سرخان आवाज دی او یا الهي اول چې زه پیدا نه ویا چې وی پیدا په داسې رنز کې مطلع نه وي نو خدای پاک دې دغه رنز نه ارسو کو ساتي او دا ریکارډ تاسو ورې ټول دا زرخان आवाज چې تاسو اورنګ دیب استاد سره وري کولې आवाज د ماستر سرخانو چې تاسو ته د غم ډکا یو کولې سندره وره دا چې دا دې پداسې رنس کې غریب بیا متلا شو چې دې بیا غریب وفاتم شو پداسې بيمارۍ کې پدوتریو میاشتو کې دې تل دې وفات شوی د الله دی وبخي